خوست کې د 14,909,924 افغانۍ په لګښت د څښاک پاکو اوبو یادو دریو شبکو څخه دوه په مرکز او یوه هغه په اسماعیل خیل مندوزي ولسوالۍ کې ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. پر لمریز برېښنا سمبال یا د پروژې د کوار مؤسسې په مالي لګښت د NAC مؤسسې په تخنیکي مالتیا د خوست د کلیو پراختیا ریاست په چوکاټ کې پلي شوې چې په لړ کې به 515 کورنۍ د څښاک پاکو اوبو ته لاسرسی پیدا کړي. دغه پروژه چې موږ تطبیق کړه دغه د NCA د خوا نه فنډ شوې وه نروې هېواد نه په دریو کلیو کې وه اسماعیل خیل مندوزی کوچخیل کلی و او د مرکز دوه کلي و کوټکي کلی او پوسټ پیرون. په دا جمله درې سره کلیو کې موږ داخل ارتفاعي ذخیره هم جوړې کړې دي او په دا ټولو 14 میلیونه 4 لکه څو مصرف راوړی دی. په هر ولسوالۍ کې صحې ته په کتو بعضې ولسوالۍ کې مو 15 بعضې کې 6 بعضې کې 3 بعضې کې 4 چې موږ ته د ډونر طرفه د NGO د مؤسسې طرفه څومره هغه روکړه شوې ده چې مقصد تاسو څومره ضرورت ده یا موږ څومره مالي لګښت واس لرو نو هغه په ټوله ولسوالۍ کې په یوه انکشاف یوه توازن باندې کار موږ سروې کړی دو نو آینده کې به د دوی معلومات کېږي چې موږ سره دوی څومره کومک او همکاري کوي. ځایي مسؤلین د یاد کام هرکلی کوي خو ورته مهال پر خلکو همغږ کوي چې د ساتنې په برخه کې جدي پاملرنه وکړي. نو اوس دغه شبکې په هغه سره کاملا موږ د کلي د څښلو اوبو پرابلم کاملا حل شوی. خلکو په لارې پرتو منطقونه په هغه کې اوبه راوړې په زیړ بشکو کې یا په یا داسې ټانکر به راته نږدې کورو والا به بشکې ورته رابسلې او 15 یا 2 روپۍ به یې اخیستې. د کوار مؤسسې مسؤلینو په وینا دوی د څو میاشتو په اوږدو کې د پاک چاپیریال په موخه د واش برنامې په ترڅ کې د حفظ الصحې په برخه کې ځایي خلکو ته عامه پوهاوی هم ورکړی.